بسم الله الرحمن الرحیم. ټایم ټیبل ته رالمه 14 اگست فولډر آپشنز پارت نمبر 3 دا موږ سره نایټ شفت 18 PM دغه به انشاءالله فولډر آپشن پارت نمبر 3 وایو. زه رالم فولډر مې سرچ کو، فولډر آپشن مې راوسته. تیر لیکچر کې مو ویو ټیب زده کو، دغه به انشاءالله سرچ ټیب زده کوو. دغه ما سره درې پارټس دي: what to search, how to search, when searching non-index locations. اول option ته زه راځم. In index locations, search file names in contents. In non-index locations, search file names only. دی معنا دا ده که فور ایگزامپل تاسو ورته یو ډرایو انډیکس کو، صحیح ده، او تاسو سرچینګ کوئ خو دغه ډرایو کې چې کوم تا ورته انډیکس کړی دی، که فور ایگزامپل ته یو نوم سرچ کوې لایک خان چې ته سرچ کوې، که دغه فایل نوم هم خان وي تا ته به پیدا کی، یا نوم فور ایگزامپل خان نه وي دننه پکې خان لیکل شوی وي، تا ته به همدا فایل پیدا کوي، ځکه چې ما ورته انډیکس کړی دی او دی آپشن کې مې چیک لګولی دی. خو که نن انډیکس لوکیشن کې دا سرچینګ کوي، یعنی ته دلته رالی دی کمپیوټر ته، دې کې تا ورته ډي ډرایو انډیکس کړی دی او دا نور دی نه دی انډیکس کړي، که دلته سرچینګ ته راشي او سرچینګ کې خان نوم سرچ کوي، دې کې که فایل وي یا فایل کې دننه نوم لیکل شوی وي تا ته به هغه فایل پیدا کوي. دې دواړو کې به تا ته څه پیدا کوي؟ سمپل فایل نیم یا فولډر نیم چې خان وي دننه که پکې خان لیکل شوی وي په هغه فایل کې، تا ته به هغه نه پیدا کوي. always search file names in contents. دې معنا دا ده که انډیکس وي او که نن انډیکس لوکیشنز وي، تاسو ته به په هغه انډیکس او نن انډیکس لوکیشن کې که نوم یې خان وي دا فایل یا فولډر، یا دننه په هغه فایل کې خان لیکل شوی وي، تا ته به پیدا کوي. دې کې اوس انډیکس او نن انډیکس لوکیشن دواړه سره یو شی شو، خو تا ته څه لیکلی دي؟ this might take several minutes. دا به تا نه ټایم هم زیات نیسي. how to search. include subfolders in search result when searching in file folders. دې معنا دا شوله که فور ایگزامپل تاسو یو ډرایو ته راغلی، ډرایو کې تاسو سره 15 فولډرې په نظر باندې ښکاري، په دې 15 فولډرو کې دننه 2 3 یا یو فولډر بل هم موجود دی. آیا په دغه 15 فولډرو کې تا ته سرچینګ وکړي، دننه په نورو فولډرو کې سرچینګ وکړي که ونه کړي؟ زه ورته یم دننه فولډرو کې هم راته سرچینګ کوه، انکلود سب فولډرز ورته واله، یعنی په دغه 15 فولډرو کې دننه نورې فولډرې هم موجود دي، هغې کې هم سرچینګ کوه. find partial matches. دې معنا دا ده چې تا ته به partial matches هم کوي. څه معنا شوله؟ فور ایگزامپل ته خان نوم سرچ کوې، یو فایل دی یا یو فولډر دی، هغې نوم کې خان راغلی دی، نور غټ نوم دی خو آخر کې یا منځ کې یا سر کې پکې خان راغلی دی، تا ته به هغه فولډر یا هغه فایل هم پیدا کوي. صحیح ده که نه؟ use natural language search. natural language search راته کوه، یعنی صرف انګلیش یا صرف پښتو. don't use the index when searching in file folders for system files. کله چې سیسټم فایلز پسې سرچینګ کیږي، یو پروګرام پسې یا فور ایگزامپل په یو اپلیکیشن پسې سرچینګ کیږي، نو به انډیکس او نن انډیکس ته مه ګوره، ټولو کې سرچینګ راته کوه. when searching non index location. کله چې نن انډیکس لوکیشن کې سرچینګ وي، صحیح شوه. include subdirectories. include subdirectories معنا دا شوله چې سب فولډر یې هم پکې راته سرچ کوه، دا آپشن او دا آپشن سره میچینګ خوري. include compressed files, zip, cab او دا شان نور. compressed فایل خو تاسو وپېژانده چې کله به موږ د یو فایل یا د یو ویډیو یا د یو فولډر سایز کماو، هغه به یو کلر اخیسته. د ویو ټیب کې موږ سره دلته یو آپشن و، کله به چې هغه کې چیک ولګېده کلر به یې واخیسته، چیک به م تیسه کلر به ترې ختم شو، هغه فولډر یا هغه فایلونه هم پکې موجود وي، زه ورته یم او موجود دي پکې انکلود کمپریسډ فایل ورته واخلي. ریسټور ډیفالټس معنا دا ده چې تا ته به هر څه خپل حالت ته راولي، یعنی کله چې موږ وینډوز انسټال کړه فولډر آپشن ته رالو، اول سیټینګ کوم وو، فرست سیټینګونه کوم شوي وو، نو ریسټور ډیفالټس باندې به کلیک کړي، تا ته به سیټینګ خپل حالت ته راشي. اپلای اوکې باندې کلیک کړه. هیله کوم چې په نننۍ درس باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره د فولډر آپشن اخري پارت، دریم پارت، تر بلې ویډیو پورې پر الله سپارم.